se va que le chore, ¿no? Se puede decir que están en el caballo de ti. No se decir que me las... بچی زمغوالم چه تبخ بلوخ بگو گرزی خسوکم یو خواه غریبی دا او یو خواه را تزوان ظلمه مازو را پردی او بچی خواه آقاو چه دخ بلو کورنو شو نوزی یو آزی بری خود بابا دیرو وری یوازی پری خوستو آیا سبا چیه دا دا دنیا یو دستو دی چی بچول وادو نو که نو بیا بچی دا خپل کورشی پلار دا پشان السلام عليكم بابا وعليكم السلام كاشف بچي كيني مكينا طول ده مرزون جاري دي تاتا بم مرزو دي لا لا استنه مشي ديره مودا پس رالي اوه جانا شوكم ده دنیا کارونه دي وزگار ایده نشم دارا تووه چه راغلی سله چه داس پبیله بابا داس چل دی چه زمون لاس دیر تنگ دی زم چه پا دی کور که دی زمونگا غی سرا کرنو دی با پیزان اسا کاروبار راوان دی کاشی با یل پروتی ماہ سرد ٹکی در رکھن لگی پا دیروان کندر کی مو او زوی پراتی ہو او دو سمزمان نہیں سخواڑی بابا زه ډیر مجبور یم ځکه مې در نه عیسی وغوښته ټیکته کاشفه بچی د زویخو مې ګردې ختمې دي مخ یې شین ګوشین دی ته خو بیا هم په بنګله کې ناست یې او بیا هم زما د سر نه زورې راکاږي رازا مل اللہ نبا خیر غوالو
دادو چې بابا به سوخ راځي نه دا د بابا خو څه پته نه لګي کله ماسپوتن راشي کله نیمه شپه نیمه شپه زه به تاسو نه انتظار کوم دا السلام علیکم وعلیکم السلام اول خان څنګه خیر دی څنګه دی ښه لار خان بابا دا ورو مور نو ډیره زیاته بیمار ده ما یو لز روپۍ در له راکړم هسپتال ته به بوځم سترګي خو مونږ شرمېږي بچو هو ما ته مرګي الزوی پروت دی تا د دنه تپوس وکړو چې ته څنګه هر سړی راځي او خپل غرض را په مخه کړی دی زمانه چا تپوس ونکړو چې بابا ته په سهر کې ته ځان له رزق څنګه ګټې ته روټې چې څنګه خورې څوک یې دله پخئ څوک یې دله سړی تاسو ښځې وکړې او لاړې دواړه قشي شوې ته خپل کور کې ښځې او بچو سره ناستې او هغه بل خپل کور کې ناستې او راځې او زما په پرهرنو باندې مالګې دولوې په کار دې چې تاسو ماله پیسې راوړې وي د دې ماشوم ورور علاج هم کړی وي زما دې سپینو ګیرو ته به دې هم کتلې وي په سپینه ګیره باندې زه لیړه چلوم او خپل بچو له پیسې ګټم نشته ما سره پیسې ځه شو زمون دي غريبه تم نګوري او هي سبا چی دا د لالچ ټک دنیا دا دلته سو ته چا غريبه او مفلس ته نګوري بچي تکي نه ته له ډوډه او شي اورم سوال وکم چاله پیسې غواړم ما سره په دې ډوډۍ پیسې نشته د ګردو ناچ زه پسو وکم بچی زه زما زه دې رولو پسې سم بچی زه دې رولو پسې سم بچی
شي پا هغه اندر شیر ته بکل زو تا خو ماته ویلو چې تر بزلس تولې کالې جوړو ما او خبر شیر چې بابل ورزم په کاروبار کې 50 لک روپے ګټلې دي هاو کنه ګټلې مې دي یو خو تاسو نه د کالې ورو غمې سبا بلا شو اندر شیر کې مې ملګری لري ته به کالې خو وخت یو ځبې ته لوای السلام علیکم وعلیکم السلام بابا څنګه چلې خیمه بچی کی نه بابا ته بچی ناس چلا نیم راغلی راغی ور کوټی روټ ډیر زیات دال راغلی دی څه بابا بچی ډاکټران وای چې ته پتا یو ګور ته بدلو نو بچی ته خدای ته پاره مال یو 15 لک روپیا راکا چې خپل دې ته ګور ته بدل ک 15 لک روپیا بابا دې ټیم کې هماسه د یوې روپیا هم درک نه لګی نو تا لږ پیسې د کم ځای نه درکم بابا موږ خو د خرچې پورې حیران یو تا له موږ 15 لکه د کم ځای نه درکوم ګوره لورې او بچې زما ماشوم زوی او کاش په ستا رور د مرګ په جال کې پروت دی ډېرې چغې د دردونو ته لاسه ووالې په خدای به شي او په تا به شي بچي تش لاس مې ملګه بچي ما سره خو ما سره خو په جیب کې د چینچی کری هم نشته د خدای دپاره سوال درته کوم بچي چې زما سپینې دا 15 لکه روپۍ راکې بابا ما سره یو روپۍ نشته نو تا لږه پیسې د کم ځای نه درکما نو بچي پیسې د چا نه غواړم زما بچی خو ډیر په تکلیف کې دی بچی څه چل به دې کړو که نه بابا نشته را سره دغه 100 روپۍ مې جیب کې دي دا والا او به دې به د لارې کری یو کې ذخیرات نه نیم راغلی او نه ته سوال کری زما ته الله منشي بچی السلام علیکم بابا خیر کی خبر خان سنگه سنگه بابا خیر بچی بابا بچی خیر خونه درځه قدم تر عالم اویس اویس نا جوړ ته ډیر زیاته شی ودا ته ګردو ته لا سچی کی وای اول خانه بچی ده خو ته ته پاره ډاکټران وی ته په ګردو په 15 لک روپے لګی زویا مال حال دې ډېر دې بچي مال 15 لک روپے راکا چې څه په دې ور کوټي اویس ته ګورته وي نه چکم بابا ما سره خو یو روپے نشته څه ځان لسته کوي چې او ته ګورې ګاډي ته ګورې کوم موټر سیکل ته ګورې ځان دا پر دې دي دا ما خپل نه دی ګورې او کنه ګورنا ورخان استاور کوټي رور دی تاسو په بنگلو کې اوسېږئ زه په جنګله کې اوسېږم کور هم نه خرڅېږي پاد چوپړې به سوک سوکي دي ما نه بې والي خیر دې بچي زه به در په سټاپ دواړم ته نیکلو کم هغه کور به تاسو پسې انتقال کم خو ما نه 15 لکه روپۍ راکې چې زه پې دا ویسې نه چکم ابا واقعي ده چې زما روح دی زه تما نه خپله بچي پیدا دي او ویلې زه څه وکړم وره بچي رور به دې مړ شي زویا رور به دې مړ شي زویا ما سره امتحان ته پاره ته خدای وکړي
زیرا بابا خفا کیگا ما دی وقتی خمده این لاستان دی یو اون پیرا ترجیب که نیشتا که زن لپی نسوار لاوالم نفر از این سو دارکم دارلا وعليكم السلام كاريسي بسنجي أخي الحمد لله نحن ما تخبطيك أنا يو تبوسة لكم تبوسة واه نحن قلنا ما دا دير رضونا دبينا ما دا سبزي خرسي ورستابة چنشتا كاريسي د ډېر مجبور هم په دې سپینه ګیره باندې زه دا سبزي خرڅوم بچی مې شته خو ټول د خپلو خپلو کورنو دي ما له جام کې اوبه څوک نه راکوي نو نوره به ترې زه ستم وکړم خفه کېږم د نن زمانې ټول اولاد داسې دي او قاري صاحب نن زمانه او ډاکټر داسې چې پلاران سپینګری شي نو بیا دوی په خپل مور او پلار بدخکاری ما ته مرګي الزوی په کټ پروت دی دواړه ګردې یې فیل شوي دي ما بچینا ډسپرین ګولۍ قدرې نشي راوړي دا زامن خلق د تیر وجه د پاره غټ کی د تیر وجه د پاره غټ کی چې بیا په پپلار شرمېږي او پلار په پزه پری دی او دی بخپل خود سره کینی سهر نه پخم زخپل بچی چر نه پخم خیر دی نه پوی دی چه تی نبخی نه خودیم نبخی نه کاری سه زخپل بچی پا دنیا خود نبخم زخپل بچی چریو نبخم زخپل بچو پس تلیوم چه زم باور کوتی سوی امری دم مرگ پا جالکی پا کٹ کی پروت دی پا گردی پینس لکا روپے لگی مال اخبل دی سل روپے راکڑی ویدا کری والا امی سر پیسی نشتا سبی سنگو بخم ایچرے نبخم پا آخر وز با زما او ددوی خبری پا ورز دا قیامت وز دا خبولو بچون تا پوز کن چه مالوی کرن دا دیر وز دا پارا مالوی کرن چه زن نشوی هنو بوناس پین دیر پلارم پریخو دا او پس پین اگیر بگانده کرزی ایک چاری بز اخبال بچیون بخم ایک چاره با زخپل بچیونه بخم ولی دا بچی خلق دا دیر وجه دا پاره غواری دا دیر وجه دا پاره غواری چه پس بینگیر پلار با بیا شرمیگی او لکه در ده دا توکره به دیران تا گرزی نکاری سم زخپل بچی نبخم نه بخم نه بخم